بسم الله الرحمن الرحیم ا ګران ګوتنکو پروگرام د نن خبر سر اعظم تاسوکو رحف د عادل د پروگرام تاسو د پیټیو نېشنل نا نېخ بنه کوری ننننی خبرونه باندې با خبرې کو آ, وزیر اعظم شهباز شریف نن یو اجلاس راوخته دی په دې کې به د وفاقي بجټ برای نیوی کال د پارا 2024 25 د پارا د اجلا د بجټ جائزہ خستل کیږي په د بجټ کې د ټوټل سمرا حجم بجټي په کې به تر کېږي بجټ سمرې غیر تر کېږي بجټ بسومرې د ټول اړه خنبه ډیسکس کیږي او د اجلاس چومده نداپه جاتی عمرګه راغته شوی دی معاشي ټيم چې کوم دي د وزیر اعظم اغه خصوصیتو باندې اجلاس کې شرکت کوي خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس کارواي هم تستا اوران دکو پرون تاسو په دغه بجټ باندې بحث خاتم شوو ده او په دې کې یو قرارداد هم پېښو پورن د دې لپاره رولز موافقه کیږي چې کله هم د بجټ اجلاسو داسې نو را سره وای مخه تراز نه اېد په رولز موافقه کیږي رولز متلشي یو قرارداد اکثریت بنیاد باندې منزور شوې د الیکشن ټریبیونل اورډیننس خلاف قرارداد د دا حکومتي رکن عبدالسلام افریدی دا پېښ کړو او دی په پلکرادات کې دا ویلی چې کوم دا الیکشن ټریبیونل آرډیننس د عادلیا د آزادې باندې حمله ده ا افتا발م چې کوم وزیر خزانه دی د خبر پختن خو هغه دا ویلی دی چې موږ باندې هیڅ آئینی پابندۍ نشته چې موږ د وفاق نه مخکي خپل بجټ نو شو پیښ کوله موږ تیاری چې کوم واغه پروا نو مونږ یو بجټ ته سوبې د شيرز تناسب سره جوړ کړي دي چونکه بجټ یو تخميني یو اندازي نو غ اندازا مون مرتب کړي ده ته بجټ په صورت کې مون پېش کړي ده اپوزیشن جماعتونو په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې یو ځل بیا د سوبې حقوق ته پارا مشترکه جذبه وړاندې کړې ده او اپوزیشن ارکان د وېلیج پی ټ آی حکومت چې کوم د صبحې د 33 ارب روپې مکروس کړي دا پکار ده چې د سرکاري ملازمین پتن خاګانو کې 50 فیصد اضافه وشي او حکومت دې دم کې نه ور کوي د ډرکه د نه کوي عملی کار دی او کې اپوزیشن بدایي ورپور مرسته کوي او مثبت تنقید به موږ همیشا کوو دا ویلې دي د ج يو اي ام پی ا رحانا اسماعیل پرون په بجټ باندې بحث کړی دی IMF یو بشګوی کړه دا چې تجارتی خساره چې کومه په پاکستان کې دا غی کی اضافه کې دیشي او دا تجارتی خساره چې کومه دا 4 ارب 16 کروڑ 50 لک ډالر پورې د دې امکان دي چې دا خساره بوي وای دا آ, مالی سال کې درامداد 5 ارب 51 کروڑ 70 لک ډالر په دې کې د اضافي تخمینه هم لګول شوې ده وزیر اعظم شهباز شریف او د غیر اعلانیا لوټشډنګ ختمولو او د دې دورانيا د کمولو احکامات جاری کړی دي باقاعده د شهباز شریف په وسادت کې وزارت توانایي ا یو میټینګ هم شوه ده او پدې میټینګ کې د علی امین ګنڈاپور سرچکم ملاقات شوه ده غوښتل سره وزیر اعظم ته بريفینګ هم ورکره شوه ده چې کوم د لود شيرنګ صورتحال د خصوصا په خابر پښتنو خوا کې چې کوم شیډول امر ته شوه ده او کوم ملاقات وزیر دوانای سره یا وزیر داخلا سره د وزیر اعلی خابر پښتنو خوا شوه ده هغه په حقله وزیر اعظم ته پوره تفصيل او وړاندې شوه ده په ټول ملک کې د बिजلې په تالب کې 5 1000 میگا واټ کمې نوټ شوېدا ریکارد شوېدا هغه باوجود شارټ فال چکم دیغه برقراره دي 13 کال د बिजلې تلب چکم وغه 28000 میگا واټ او دز لږ کم شوه دي 23000 میگا واټ تر اوسه شوه دي خو پاور ډیویژن بیا هم دا ویلي دي چې د बिजلې تلب چکم دی او ساغه 23000 میگا واټ دي جبکې बिजلي چکم 10 چا बिजلې دا ا کوم چې شتابی بجلی لاغه 18000 میگا واټ یعنی اوس هم شارټوال دی تقریبا 5000 میگا واټ ا رازو یو دنن سحر یو دخ فوسناک خبر دی چې ا چینی نهر سره نهسته سربند علاقہ دا دلتا د پولیس ایس ای آی حاجی اکبر نامعلوم کسانو وسلواله پاوري باندې ډټ سيكوريتي د شهيد کړي شوه ده ډیوټه باندې روانو ا نامعلوم موټر سایکل سوار هغه ته مخته راغلي دي او دې وجېله ده پرون شپې یو بل افسوسناک واقعہ په شمالي وزیرستان کې شوه ده یو ګرل سکول ته اور ور کښې شوه ده دی نمک کتابسته په 9 مئي باندې همدلته یو سکول چې کوم واغه سوځول شوی و دا کومه تازه پېښه شوې ده دا په رسمي کې شوې ده د شمالي وزیرستان ډیر خلکې علاقې دا او په پدک سکول کې یو څل مخ کې هم ترخه ګرځې غلیو دا د سولر پنل چې کومه یې ته نقصان رسولو تفصيلي خبر بکو په خبرونو باندې او uh, وزیر اعظم شهباز شریف د آینده مالی سال لپاره چې کوم بجټه تیاریږي uh, زائر خبره د ډیر حد پورې غو تهیار شیږي خو پای کې پخري مرحله کې بیا حکومت خپل طرفنا چې کوم اسکی مونای یا بجټ کې یي تس کمی سه خامي اخکاری نوغه بیا دغه سمجلسونو کې بیا غلر کیږي کی. باقاعده نن وزیر اعظم شهباز شریف دغه اجلاس راغوتهره او د پجاتي عمره لاهور کې راغوته ده باګه پدې کې د وزیر اعظم هاوس چې کوم آ... معاشی ټیم دی د وزیر اعظم چې کوم معاشی اقتصادي ټیم دی اغه په مهمه پدې اجلاس کې شرکت کوي ویلي کېدای امکانات د خلکو ته ریلیف ورکولو لپاره ډیر ګامونه داسې دي چې وزیر اعظم شهباز شریف دا غواړي چې په خپل لړم باندې بجټ کې خلکو ته زیات نه زیات ریلیف ورکړي په دې کې تاسو پددا چې د ټیکس شرحه والی سره ډیر ځاتې خبره کوي چې او هم هميشه مونږ دا کتلی دي چې کل هم پا پا پاکستان کې بجټ پېښي نو هغه نه پس Uh, مهنګاي همرازي او uh, uh, گراني رازي مختلف شيزو په قيمتونو کې ردوبدل راځي د دې کې د موجوده حکومت کوشش دی چې چونکه uh, اوس uh, uh, اشاره داسې ملاوي شوې دي اشاره داسې ملاوي شوې دي تاسو کړه پاکستان اسٹاک ایکسچینج هغه کاروبار وګری کم صورتحال چې کوم روان دی اوس په ملک کې مهنګاي شره کومه داغه ډيره کومه شوې ده د اي ام اف نش کومه 3 ارب ډالر ملاوي و اغه نه پس یو یو هو د پاکستان معاشي صورتحال چکه مو اغه ډیفالت طرف ته روانو پاکستان اغه صورتحال نه راوته دي اوسم مذاکرات چکم دي دا ایم اف سره روان دي یو د 6 ارب ډالر نواخلت او 8 ارب ډالر پورې امکان دي چې دا با یو نوو پکیج پاکستان ته ملاويږي او پاکستان تاسو پته دا چې په امدا کرسو باندې دارو مدارت پاکستان خود کفیل وکلا جوړی کې دا یو غټ سوال دی پاکستان کې هر قسم موسم له هر قسم دلتا وسایل شته دلتا مدنیت دلتا مور صاحب سمندر تیز زنګلات میدانو ندی غرونه دی او دلتا تیلم شته دلتا ګیسوم شته هرڅ ټا خو صرف دا کول غواړي چې یو منصوبہ بندي وشي یو پلانینګ وشي نکنيته سرکار و شي وزیر اعظم شیخ باشریف دا ویلي دي چې پکار د دې چموږدار سمرا ستونزې چې ګورو سمرا مشکلات چې ګورو چې د مشکلات نخپل قام رو باسو او خود کفالت منزل چې کوم دی هغه مون حاصل کو اوس تاسو په پته دا, دا چې غیر ملکی آ... وفود چې کوم پاکستان ته راضي یا وزیر اعظم شیخ باشریف بهر زی سربرهانی مملکت سره کله خبر یا ترې کوي ناغه پيو خبر باندې زور ورکړي چې پاکستان ته د امداد نه پاکستان ته د قرضونه پاکستان ته د

دلته خپل کاروبار کی چې نه صرف دا چې اغه ملکونو ته اغه کمپټیانو ته फायदा ویل شي بلکې پاکستان کې هم د روزکار موقعي زیات شي پاکستان تمپای کې زیاته फायदा ده تاسو پددا قرضې چې موږ والو نو بیا زموږ د بجټ ډیر حصہ د اغه قرضو په واپسی کې هم لګي کم پیسې چې پکار دي چې د خلکو په ریلیف باندې د خلکو په فلاح وبود باندې ولګي اغه زیات پیسے مونږ به قرضونه په واپسی کې بیا خرج کوو خدا ټول اغه اړه خونه دي چې په دې اجلاس کې به په خبره اترې کېږي سرکاري ملازمین د پاره سمرا تنخوا کې اضافه پکارده په دې به هم خبره اترې کېږي پینشن کې به سمرا اضافه کېږي دا چې هميشه حکومت دا خبره کوي چې ټیکس نیٹ چکم دي اغه وسی کول پکار دي یعنی څوک چې ټیکس نور کوي په کار دي چې اغه ټیکس ور کول شروع کېږي دا ټیکس شرکه هم ردوبدل کیږي او بیا د مسلم لیگ حکومت چې کله هم راځي نو هغه ویل کیږي دا چې دا تاجر توست حکومت وي نو تاجرانو په دې کې مشورې شاملې په دې کې د مختلف چکم چیمبرز د کامرس لکه د پېښور چیمبر اف کامرس ته داسې د انډاستريالیسټ چې کوم دي داسې د کراچي چې کوم غټ کاروبار یاندي یا د لاهور چې کوم غټ کاروبار یاندي اغه د وختن فوقتن اغه سره مشاورتي اجلاسونه هم په مټالګه فورام سپاند کیږي او دا ډیر زیات ضروری زکای چې بیا داسې بجټ پېښی چې بجای د دې چې بجټ نه پس پای باندې نیوکې کیږي پای باندې تنقید کیږي چاغې نه مخ کې د تاجر طبقه یا د صنعتکار طبقه چې کوم تجاویز ویچاغه د بجټه حصہ جوړا شي بهرال دا نن اجلاس بکیږي چاتي عمره کې ګورو چ په دې کې صفایسله مخه تراضي هغه فیصله به حتمی شکل کې اعلی مخه تراضي چ کلا وفاقي وزير خزانه محمد اورنگزیب وفاقي بجټ پيش کړي دګه ډېر ځات شرایط ايم اف طرف نه هم راضي ا چکم خساره په بجټ کې مخه ترازی نو غي کومولو لپاره هم کوشش وی بی بیا د ايم اف نه دا شرایط هم راځي چې کوم سبسډیز خلقو ته ملويږي اغا چې څومره کمای نو بیا زائر خبره ده چې کوم معاشي اهداف دي اغا تر سره کیږي خوده حکومت کوشش دی چې زیات نه زیات ريليف عام خلکو ته غریب خلکو ته ملويشي راځو خبر پختونخوا اسمبلی تررفته بجټ پېښوي دي 1754 ارب روپي بجټ صوبايي حکومت پېش کړی دی پدې کې چکه مخراجات یې هغه 1654 ارب روپیه دي د سل ارب روپې د سرپلس بجټ ته د باقاعده یو شرط همو چې داوت سرپلس بجټ متا سو پېښ کوي پدې کې قبایلي سیمو د لپاره هم فاندز مختشره وي پدې کې د بلدیاتي چې کوم ادارې د لپاره هم 32 ارب روپې چې کوم دي هغه خودشي و دي داسې چې هټه دا بارا داسې تعلیم دپار دا نور شوبو دپار لس فیصدہ سرکاري ملازمين چكوم دي اغي په تنخواهګانو کې پينشن کې اضافه اعلان کړی دي په دې بجټ کې سوباي حکومت په دې بجټ باندې دووره سه باقاعده بحث وشو مختلف حكومتي رکن اپوزيشنر کان په دې باندې خپل خیالات او اظهار وکړ او پرون وزير خزانه आफताब عالم دا وايند اپ دا بحث چکو مو باقاعده خپل تقریرو کو او په دې کې دا خبرو کړا چ مونږ باندې هیڅ باندې ځنشت چې مونږ دا خپل بجټ چوم دې دا د وفاق نه مخکې نشو پېښ کوله مونږ د وفاقي حکومت نه مخکې دا بجټ پېښ کړی دې نو داږي و چې دا, دا, دا چې زمونږ تیاری مکمل وا مونږ دا بجټ د صوبې د شير تناسب سره جوړ کړی دې او کا فرض کا د وفاقي حکومت بجټ پېښ کړي هم وی وای نه پس مونږ پېښ کوله نو بیا به هم دا تخمينه وا دا وا. اندازه وا بجټ اندازې ته وی تخميني ته وی حساب کتاب ته وایي چې دومره اخراجات بزمون کېږي او دومره بزمون آمدني تاسو هم پتا ده کتون کو چې 90 فیصد چکمدار او مدار ده زمونږ د سوبې د مالی معاملاتو اغا د وفاق پمرسوان د وفاق نش کولا منترا مرسته کېږي نو زائر خبر ده زمونږ معاملات مالی معاملات چې کوم دی مخ په وړاندې تلي شي ا ا جو یو قرارداد ته هم پیښ شوې ده په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې الیکشن ټریبیونل آرډیننس خلاف یو قرارداد د افسوس الله افریدی دغه حکومتي رکنده هغه وړاندې کړل او دوی به لې چې د الیکشن ټریبیونل آرډیننس چې کوم ده د عدالتیا آزادې باندې حمله دا داسه اپوزیشن نور چکمګړې دی اغې هم تنقید کړه د پدې بجټ باندې رهانه اسماعیل د جی یو اې ام پی ا ته اغې دا ویلې دي چې حکومت ته پکار دي شي د ډاکې نه کې دمکيان نه کې حکمت نه لیکار واخلي اپوزیشن به ورپور داګي سرمرسته کوي او به ترې لپاره بمون مثبت تنقید خپل جاري ساتو خبرونو ډېر دی خو موسرا پروگرام کې وخت ختم شوی دی خپل کور بافید عدالت اجازه ورکړي الله پامان